بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو مننه کو دوستانو د نکیب کزلهغه سلامونه احترامونه نیکی هله قبول کړئ هر شي رشیاد شاداباد وبري علي واسي د دزما پښتو یوټیوب چینل دلتزه پر مختلف موضوعات باندې مجلسونه کوم خاص کر دزما پلی لست چې د افغانستان هیستوري اسلامیک ریولوشن دلته د افغانستان اغه چيرا یا د پښتنو اغه چيرا او خلقو دزه وشکار کوم نیو کوهول نیو نس ته وشکار کوم کم, کم. کم چې زمش په کردار کې کمینستانو روشن خیال لیکوالان نو ادیبانو ومشت هیروش کرا کړی دی الکه اغه دی زيرو پاکی کت کې اغه دی ظالمان قاتلان د فیرون او د امرون نمرود د شهزاد او ابو جهل د خاندان غدي لیکن مشت د آزاد خیال کمیونیسټانو په خپل کتابو کې مشت د اسی هیروش کرا کړی دی چې باید خو د پښتنو او د افغانانو چې دی اغه کومرانانه دي او د شی انسانانو لو الکه اغه ډیر ظالمان لو او ډیر چې دی اغه د اسلام او د پښتنو د څخه به خې لري خلګولو لکه متاسفانه دا نوې نسل نه دی په خبره ز د دغه یوټیوب چینل خاص وټول نړی ته قوم ته د دې دغه ابلیسی شیطاني چيري عکسونه وشکار کوم نو 13 ویډیو چې ما د اسمت مسلم اسمت تسلیم باندې جوړ کړو خلګډيره خوشکړې ده به خې زیات کمنټونه پر راغلي دي خاص کر مثلا دا. داس کمنټونه دي چې هغه کښکنزا ويمسته تاریخونه مسته مکس مکسر چار پارٹی دنه <laughs> لګدل د پاکستان کې مکسر چار پارٹیاني ګرځي و را ګرځي نه نو پهغه کې ډیر خلک کمنټونه کړې دي او دا زوړنی راسته ولې دي ګولان راسته ولې دي یو ځان مننه تشکر او ما د یوټوب مېسیج وکي وای دا ډیر په واتس اپ کې لنکن یو بل تاسو ولې دي نو استاذ د دې تاون ډیر شکريا دا ما یو نو یوټوب چینل دي چې زاخا یک بیانومنه نه لکازمټ په پاکستان کې مطالعه پاکستان ووس موږ د پی ټی ای ای والا یا ریاست مدینه والا ایا د سپو خلق چدي هغه د اسلام سره من لرونکي خلق چدي دی ودې ته مطالعه پاکستان نه وي مغالطه پاکستان نو دا د ارکم په افغانستان کې روشن خیال سیکولر خلقو وکوم ته چدي غلط تاریخ ور شولې دي نو تیم د مغالطه افغانستان چدي بالا بدل کی په صحیح معنا باندې اسلامیک هیستري چدي چی وایس چیز مشګه سی روغان څو کولو د خوم د کمیونستانولو کاپیرانو د خوم مشګه روغان نه دي نه نو دلتا ایات خان یو کمیټ کمنټ پر ور کړی دی چې ته یو طرفدار صحافی یا وځ یو طرف منولې دینه زده امر بالمعروف و د نهي عن المنکر د فلسفه یو سړی یما دا را کوم ممتاز علی وای دا د اسمت مسلم په ویډیو کې دا نغمه د سنگر نه د میراث توپ دم توپ چکی دا غاني چوي نه د ایبلایسی کواتو یو علاقه را نو وایا تاول د دې تصویر ورکړی دي نو استاد ما مالوش کرے کیږي بړيال خان وایي سم پودکاست کواتنو بالاڅکه نو پودکاست بیا چې د کورونې لري یو لس سرګیلې ریپورتکاست بیا چې دا وایي خداغه دی رور دغه ما سټایل دی رور او بیا څو دوستان دا سپور کړی دي چې د ګلغه شیرزي او د عبد الرزق جرنل عبد الرزق د کورونې په باره کې تا غلط معلومات ورکړي دي نو نو انسان د خام خا غلطي وایي لیکن ګردز ما مطلب دا ول دا ګرد د یو فلسفی د یو فکر خاوند او درګرد غټه رشتہ خو چې د خاندانی هغه د مفاد او د ګټه ده نو د دې مفاد شو هغه سره یو لو د کفار ملګری د اسلام دشمنی نو په دې واله باندې ګرد د یو دا اس په موچاند نه او دار کم مظاهر دی اجروب دی تاج پر دې دی علي اسید اسد د دل پاکستانی ګران هغه شیخ احمد اکرم جبران زئی او دا سي نو رو ډیر بهخي زياد خلګو کمنټونه پر ور کړی دي نو یو جان مننه تشکر او چا چې بشکنځای پر لیکلی دی ورور د تیسره بدغه ستی په ونده بدغه شکنځا ول خلګو ته به شي زما د خاصه ګلان نیکی هلي او شی احترام قبول کی شپشتو قبول کی خبره شخوند کینه نو بارال نن دوستانو زبر راځم په دنن موضوع زما غدا امیر عبدالرحمن دی ايرن مير منور توينه فولا Dean, son. نواز تور عبد الرحمن ورته هم د ډیر تک تور له احساسه کمتريش کاروله دا کردار د افغانستان په تاریخ کې د 1440 سلويش کې سوینه سي بیا د 91 یو پري د ځوان اقتدار او دا گرد دورانيہ د کابل کې پیدا سلو بیا دلطه د دسمخ کې پر روس کې تقریبا 1440 دوري ول د روس کې دالته امیر تیمور لنګ او د دا کردار د تاریخ ویل ولزم یو چنگیز خان جوړ زمونه دا رقم خبري زکول جاسوسی زکول په د تی کې ناستلو چې کله په افغانستان کې زمو حکومت رانین رئیس نه د دوست محمد خان بچا المسیدی او د عبدل خان بچا زوی دی د دوست محمد خان دو ځمونه دللودنه ابدل خان دا ډیر کسناکې سړیو او شیرالی نو دوس محمد خان خپل بایچای چې د شیرالی تورکله نو دابل ابدل خان چې هغه د شیرالی سره په جنگ کې دوه اړونه سرهښته همیشبې جنگ سره کوي د کابل د اقتدار په ولا باندې نه دا کم بیا چې کله شیرالی چې د یغبه د مزار شریف کې ورکسو غرق سلو نه د انګريزان یو ټټو پټو لونه نو خپل زوی چې د یاکوب خان پر بایچای کې شنه وي یاکوب خان هم چې هغه د رزانو در روسانو یو غډګا یو یو جېلی یو لکه د پاکستان کې نه دی, دی دا شبا شریف چې نه استي نه خود غي ناسي شوبالز دینه شوباز شریف دی بوتوالج دینه د استابلیشمنت په مرزي نه استي دا رقم او اکثر استابلیشمنت یا طاقتور خلک چې دیو کومرانان اغه کمزوري سړی خوش دینه نو دا رقم یا کوب خان هم کمزوري ول خو د یاکوب خان بیا د بل روډ شول غازم محمد ایوب په ادمیون جنگ خمنو پیاده دینه ډیر تاريخي جنگ چې د انګريزان سره جنګ سول او انگریزان تماته ورکړې ول نو داغه جنگ فاتح چې دی اغه غازی محمد ایوب سردار غازی محمد ایوب لونه نو دا د بچای یو خدود ورلو دی خدغه د ابزل خان سې تورا امیر عبدالرحمن دی امیر ردوای دا ولکنه امیر نه خمیرولو نه دمبیرولو دا, دا یو عب، دمبیر خنځرولو دا یو جناتکار وله دا یو ظالم وله دا د افغانستان هیستری چدنه و رافتو ترونز یا د افغانستان کوم ټاک ځف افغانستان دي یا د افغانستان او د پښتونو کوم شيطانی یا ایبلیسي کردارونه دي نه پخې کې دا یو منفي کردار دي چې تور عبدالرحمن دي امیر رته وای لیکن دا تور عبدالرحمن چدو مجاهدن بو و دته تور عبدالرحمن وایلې نه یو يو لنډي وله ټک تور तस्वीर खुदा सिवे नहीं ना د امیر عبدالرحمن ډیر کیسې مشوره دی خاص کرده چې کوم دوه ظلمونه درې ظلمونه داسې دي چې په افغانستان کې په تاریخ کې ډیر په بدنامه باندې یادېږي یو خود د ډورنډ لاين سره د پښتنو د افغانستان چې کوم د کرښه ده د د په د سخت باندې وسو د انګريزانو سچبای د پښتانه د دې سیمه د د بریټش والاته پلاس ورکولو چې په بداکي کور مول سوات لو چلاس لو گلگت لو دارکم ندی خوات سیوی ول کوټ ول پشن ول دا چمن ول دای ګرد دا انګریزان ته په لاس ورکړي چې بای دایستي علاقې هالکه د دې علاقې مشران دا ورته ل چې مش په افغانستان کې شامل لکی دی ولیا یې مجد غندمک موایدا کړې ده ته یاله تشریطات سي نو ول د خوستاده خاصه د مرزي ول چې پښتان دې په دوو دو کومو په دوو علاقو کې په دوو ملکونو کې سره تقسیم کولونه دا تاریخ به کله هم تا معاف نکي او ددا میوند چې کوم جنگ سو دی په اتله سو اتیا کی په دای کی چې کله پښتان پر شاه باندې تلو نو ملالا او میوند جوړتوي نه په تاریخ کې ډیر غټ یو زمجده میرمنو شزینا یو کردار دی د غازیانو یو کردار دی چې په هغه کې ملالا د تاریخي نارو کله چې بیا په پښتون ادب کې یو ډیر غټه حیثیت لري چې کپ میوند کې شاید نسوي ګرانا لال بیا ننګیت دي ساتمه او خالبه دیار پوینوک شیشدم خالبه دیار پوینوک شیشدم چې شنکې باخ کې ګلګلاب گل او شرموینه دا تاریخي ناره چې وسوله په داغت میوند جنگ باندې پښتان چې دی اغه ویارد کې په برټیش کې په برتانیې کې به قاعده یو غټ پارک د دې د پاره جوړسوي دی لاين اف میوند د تصویر خو تاسوین نه چې اغه انګريزان په دا باندې ډیر ویارد کوي چې موږ داسې جنگ نو کول دوی مو کولای تاسو توره مول هلکه دوی بیلول لکهن د پښتنو غ کم کړدار دی تور عبدالرحمن په بسیدي غازی محمد ایوب چې دی هغه آغا وجنی غازی محمد ایوب چې دی هغه راوړی د سپین بولداکو د ویش بارډر څخه په غشپو کې کل عبد الله ترایزی بیا ګولستان ترایزی بیا پښینت ترایزی یارو ته بوستان ترایزی بیا کوټ ترزی د کوټ س بیا, بیا پېښور لزی بیا برته په افغانستان باندې داخلي د دا مزامتی کردار او بیا ایران ترزی ایران والي ګرفتار کی خود د د بیر نه امیر عبدالرحمن په پا پسی دی و د دوو بچای ته خطر ده د د بچای یو بچای یو چدیغه څوک لري غازي محمد ادیب سردار غازي محمد ادیب لري د میوند فاتح لري د باغ په سیدی مړکیه গ্রেফতারکی ډیر خلک اورمړکل دالت په دغه کې په د کندار کې په خلکه شریف کې دوه ملیان چدیغه په خلکه شریف کې د نن سول دغه ملیان په خپل راوي سول پهغه کې املا عبد الواحد په بلځی وله املا عبدالریم کاکړ وله د یی قتل کول دغه کسر سول هغه ویله ولې د چایې акча دی اغه ایوب خان لری نه د فاطمه میون دا, دا لري ابس دا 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 دی اغه امړکلو د امیر عبدالرحمن چې په افغانستان کې د کم چې د بامیان او د علاقې ول په داک ټوله ازارغان چې دی اغه شهیدان کلو د مزار شریف څخه یو زرم لایان وینول د راو سو په کندار کې چې دی اغه حلال کلو نو یو قاتل یو قتل کووند د ټوله انسانيت قتل دین ته خوغه د دومره غټ م... یو یو قاتليه او دا د وګوره د تیمورلنګ کردار چې واغه په روسو په د پدای علاقې تركمنستان او په دای علاقو کې سمرقند په دای علاقو کې تا د هېستوري ویل دا د کوپر مینار چې د انسانې کوپر مینار د تیمورلنګ کوي او دا بیا ست د تاجکمنۍ کړی ول دغه باکیاتې نوстаў د تیمورلنګ څو فرق سو تیمورلنګ چې د تاریخ د وای یو کروڑ اټیا لک کسان چې دی غي شیطان کړی دی مړ کړی دی تم دغه پر لارې باندې روان سولېنه دالتزموش په علاقې کې یو ملالو د غزنی په علاقې کې د اندړ په اولسوالي کې ملالو دین محمد مجاهد چې مشوره د ملالو مشک علم په نامه ولو نه نا. دا دغه مجبورې کې اخیره یو په یو دعوت کې هغه مونډی چېن او پټې دی بجن او دویو دولیاته ما ومنه زما با چای ومنه ما ته پتواره کاغه پتوان ورکولنه نو د رولار سلو یو دعوت کې د د سلو پيزن چورتوي زاره د پکی وای چول او هغه چدی هغه سوک سوک مړ کېدی د خپل د میوند فاتح چدی غازي محمد ایوب د چیرې مرسلو ستا سو بزرت نلوجه د پنجاب د د بیر نه منډی جن ولې دی په پسیو انګريزم په پسیو دیم په پسیو له ایران په کومک باندې وینوي بیا انګريز راوستي د په پنجاب لاور کې دایره منډي دنه په دایره دا منډي کې نزدې دالته یو شایي گیټ دی د شایي گیټ کې په دختخانه کې غازی محمد ایوب د میوند چې پښتون ډیر ویاړ پکې دغه فاتح چې دی غیل تر راوستي او دلته څو سو، کزو کائد زار انجکشن ور ولګوینسته نه ور ولګول هغه بیا دلته شهید سلو بیا یې دا دا سوینه دایدا کبر تصویر دی چې په پېښور کې د وختي کبر دی الله پاک دی جنته الفردوس کې درجات ور بلند کې نو دا تور میر عبد الرحمان چې دی دا په صحیح معنی باندې دی ايرن مین نه و بلکې سائرن مین ولو یعنی د انګريز د مخه چې لکه دالت زمش په کوټو ول وسوالي کینه د وزیران رواني د پلیس ولای چې د پروتوکول ورکی د ګاډي کې د سائرن لګولې بوم بوم ناری وینه نا دوندیم د انګريزو د روس شوغه غلام یا کول غولام سړی ولو او سائرن بجاوي او داغي د حکمراني خبره کوله دا دونولو دا کینګولو دا ټګز اف افغانستان او د پښتنو غولو د تیمورلنګ په خو روانولو زیاول ملت ترتواي د والدين درجه افغانان ورکی دا خود دې وردي چې څوک په دپشو کې چدي هغه دپشو لاندې د چوټي لوړ وړ پر داسره وي دوه غټه په کابل کې په پارک چدي هغه دا وګوره د مکبره جوړ کړه ده زو احمد په توپ باندې وېدا وڑاو کې داس مجره د پښتنو کردار دګه دین یو وخت د دوی نو خداس دای به شوکی ولود د کوتور او د شراب غ د انګریزان سره جبکشنستي ويسکي او سکواچ خوشوله او د روسيانو سره جبکشنستي نو واټکای بچ شلنه منافق کردارولونه د داس کردار یو وخت د د خو اسانم ډیر خوشولنه لکه د دنن سبب اچان د ټوډیا او ګاډیا نیو داسه فراډو او د اشانه خوشي نو د آسان خوشوله ایا واخده د اسپچ واغه بچیان نه ورکول د توري راوخ سلوزه په دنس کې ول هغه معنی ب بوجان چې ورتو ویل ول مکه او مکه او امیر صاحب ټیک ول د بچیان نه ورکی او هیڅ خبره نه د زب بچیان در کومداه علاقہ هغه اسپجن علاقہ بیا دا بچیان دي بیا بوجان ورکل بوجان څنګه رضا کله بوجان په زور رضا کله د کوتور شوکیول د کوتور په ذریعہ یو رځ د کابل په تلایدا چې چکر لته د کابل په پار کې چدي د شز اولي لبو بجانه دا تصویر ورکی ګورم واقعي دا ببو بجانه د کنه د دا. غو دادونغه سپینه انجلۍ چې داغه مشکل ده دا چې دا, دا و مایناسه د تور سړي غا دتره قسمت خبري دغه مشکل نه د روان ول ویل د ببو بجانو هغه قابلیت یې له را سي ول دا را ول چې باید ما مایناسه واده جن کومه د خطي څنګه ور واسوي خطي د کوتري په ذریعہ ور واسوي الته وراله هغه په جواب کې ورته ویل ول زوعده دراغه په نند سره کومه ساده خلیه بويزي ما ورېدل د چرسیه د چر سپریږده بیا به 10 دی هغه د تاسوره واده وکم نو دا دا ترا یو مکرو کردار ولونه د حج د عمره مخاليفول نه حج کوي نه عمره کوله بالکل د علماء او د غازیان او د دې بالکل سره خلافول نه دا وګوره د با پینډی کې راول پینډی کې تر غلو د پنجاب کې د انګريزان سره ملاقات کړی وایله ز د پښتون سره تقسیموم زستی چپړایسي ام زستی چدیغه یو نوکر يم غلام يم بس ما د اقتدار سم لري کوی د ایوب خان او د نور چدی دا گرفتاره کې ز دستی ارسه قومنه او خلګ چدیغه د ایرو غنی هلکه ایرو ندی دا بالکل یو زیرو دی د بیا څنګه مرسلو دالته ب با بواسیر باندې تختسلو بواسیر زمر خل لکنو غفیرون چې په پیچس او په عمل باندې تختسلو بیا دغه کانفرانس دیغه مردار سلو نو خدای پاک خوړ زالم چدیغه انجام ته په دې دنیا کې مرسي په دنیا کې مرسي ته دونکو علما کتل کې نو بیا دی چدیغه زمر خل د پښتونو د افغانستان اولنۍ حکمران ل چې په بواسیر باندخته سره په واسیر باندې زم ما خیال ده چپی خوخته سره د کشته خاصه نه وله او تاریخ خدای یادې چي په فالج باندې مړ سلو الکه د په بواسیر باندې چديغه مړ سوې دي نو دا یو داسې کردار وله چې دا باید وخلګو ته مزور وشو چې یاره مزده پشتانو او د اسلام سه په زید باندې دا تور امیر عبد الرحمن چې هغه لګیاوله دا امیر نه ووله دا خمیر نه و دا دمبير نه ووله بلکې دا یو خنزر وله او دا نیم خبر چې دا امیر دوست محمد خان په خاندان کې دا دونګ سپک سړی چې هغه څنګه پیدا سلو نو الله دی ودته مزید په دوښخ کې د فیرون او د شیداد او د کارون او د ابو جیل څخه مزید چې دې سزا یو ورکه د ذلالت او د د د د دولت ذلالت خدای په مش باندې وویني او دا چې د اسلامي ګورمنټ دی زده دي صدا اپیل کوم چې دا په کابل کې چې د کم مزار دی دا او مسمار کې اسی من انقلاب خچدي هغه هر شی تاس نه اس کی د دې هم دا ختم کی او دا ودي به سي د کابل دی او به سي الت به غونډي کې د تس کې ورسي کړ څوک ورزين ولا که سړی دعا یو له ورزين نه نو امیر عبدالرحمن ټګ زاف اون اند افغانستان الله دې د دوی او د اولاد تبا او برباد کړي ان شاء الله تعالی د پښتنو چې کم او د افغانستان چې کم شیطانی چهری دي د اسلام په زیت باندې چې کم کردارونه ادا کړی دي داغه به مزید هم ویډیوګانې پر روان شپو کې و تاسو تازه در شېمو نیو نسل د شېمو زما ویډیوګانې زما چینل تاسو خوشحالي کمنټ پر وکي او بلته په واتس اپ کې آستوي لینک کې آستوي تاسو د مینې محبت ډېر شکریا یوټیوب ما ته د میسېجز رسیږي کومو سا ویډیو غان ډیره خوشاله یو جان مننه ان شاء الله د یو نیوی ویډیو سره د یو نیوی شیطان سره چې دا هغه داغه تعرب تاسو په درکی وره بیا راوړو که خدای کول ازر دم مان کې به کل زیته راک اجازه د الله په امان اسلامي انقلاب जिंदाबाद